د امریکا صدر جو بایدن د افریقا لپاره د امریکا نوې پالیسۍ د برابرۍ او مساوات بللې. د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن تیره اونۍ افریقا ته د خپل سفر په مهال په دا اړه تفصیلات وړاندې کړل. مونږ د امریکا او افریقا ترمنځ رښتونی ملګرتیا غواړو. مونږ د نابرابرۍ او صرف د راکړې ورکړې اړیکې نه غواړو، او له افریقا سره زموږ د پیاوړي ملګرتیا شمنه د یو بل شاته پاتې کولو هڅه نه ده. خو افریقایي سیړونکي وایي چې دوه لوی هیوادونه په دې کې ډېر ارزښت لري، یو چین چې د بیلټ اینډ روډ د دې لارې څخه تیر شوی، او روس چې د بهرنیو چارو وزیر هم په دې وروستیو کې افریقایي هیوادونو سفر کړی او د پخوانی اړیکو یادونه یې کړې. زه فکر کوم چې په بیانونو کې بدلون مهم دی، او هغه هم چې هدف یې د چین لخوا د ملګرتیا او اقتصادي پرمختګ د اصطلاح کارولو مقابله کول دي چې ورته په ټوله افریقا کی ډیر درناوی لري. د سپینې ماڼۍ تر مخه شش کال په اخره کې به د امریکا او افریقا ترمنځ 2014 کال سرمشوریزه ته بیا کتنه کیږي. په دې سرمشوریزه کې د هغه وخت ولسمشر باراک اوباما د زیمبابوې مشر رابرټ موګابي ته بلنه نه ورکړې. په 2019 کې د هغه د مرګ زمخ کې امریت ته په تیزی سره وده ورکړې وه. هغه یوازنی افریقایي مشر نه دی چې د امریکا د جمهوری پالیسیو د پرمختګ هڅو ته چیلنج دی. زه فکر کوم امریکا په داسې جریان کې ده چې باید داسې هڅه وکړي، یا لږ تر لږه داسې ښکاري چې ټول پکې برخه لري. حتی هغه څوک هم چې تاسو نه غواړي چې پکې ګډون وکړي، نو زه فکر کوم چې هلته به ډېر افریقایي مشران وي. هغه زیاته کړه چې دا د پخوا د پالیسۍ څخه زیات توفیر نه لري. په دا اړه چې زما په ځانګړي ډول خوښ دي، هغه د امریکایي ژبه ده چې وایي مونږ فکر کوو چې شاید مونږ بې عزتي کړې ده. داسې لفظونه نه خو ورته یې کارولي. په تېر وختونو کې مونږ په خپلو خبرو رښتینې نه یو پاتې شوې، خو غواړو چې بیرته اړیکې جوړې کړو. آیا په دې غیر یقیني وختونو کې دا نوی پیل دی؟ امریکا په واضحه د دې هیله لري. کلثوم کاکړ، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگټن.